تاسو زما سمکی پتری دوه د تقالا مناسب د قاری اسلام سر نوار بیان زمون د پنجاب ملمانه دیر خکولی انداز کی داری اشعار تاسو واو معروضات بستاسو پا مستی صرف داری چیز دی محرم پا دی ماهیت بردار سرکویو چیز دا نصر دا مسلمانان چې مناوی آیا دا اسلام یو تکیه خدا دویمه خبره دا چې صحابه چا ته وایي او د دوی شان ولې دومره اوچت دی ما په خبرو خو پوهېږم صحابه چا ته وایي او د دوی شان ولې دومره اوچت دی مونږه یا اهل شیعه حضرات چې په دې محرم کې څه کوي آیا دا اسلام بس دا یو دوه خبرې دي زه ستړی یم اوږدې خبرې نه کوم اوسې تاسو مزه یادې نو مزو مزو وخت نه دی په حقایقو د دین د ځان پوهې هغه روح د دین چې دی هغه به پېژنې او دې نه وروسته به هغه سکې نو الله پاک به دې دنیا خرڅوي او آخرت به دې زما عزیزان بسم الله وکړئ د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې دا هغه صحابي دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروسته مقام بیا د خدای په ځمکه باندې د ده نه اوچت د بل چا نه وکړي اوس د ده دا مقام دومره اوچت ولې او ده ته به الله سلامونه ولې رالېږل چلته عزیزان ابوبکر صدیق اول هغه سړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوه د نبوت وکړه او په غار حرا کې دته نبوت ورکړی شو نو په هغه سبا اول سړی ابوبکر صدیق و چې د پروني نبوت تصدیق وکړې او څوارلس سوه کال وروسته د یو سړی راپاڅي او هغه دې وویل چې ابوبکر کې دا عیب و دا عیب و دا عیب و دا عیب اوه بوتانونو ته وګوره
دي بشكلنا توجرا دي بعملية ترتبطنا توجرا او بياد ابو بكر صديق نامي عدستو توجرا ايمان دي قابليو چه دي صديق اكبر ممن تخليقه آیا آغا سرے چه دا چالیر دا جناب محمد رسول اللہ پا عقد نکاح کے وقت من خلیق دے قابل ہم دی چه دا آغا نم پی وقت اتن دا خبر دا چه ہزار بار بشویم دهن با مشک گلا حلوز نام تو گویم کماری دیر پس اس واللہ کا تبی کوئی گی نا نا با با اگر یا بزرگو یا سری پیدا سے کتا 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 ورسل چے لالا بہر رنگے کے خواہی جام میں پوش بہر رنگے کے خواہی جام میں پوش من انداز قدت رائے میں شناسن ویر سنگے جانے چاہو میں واللہ دستاد پند چار سی جنوار تو چه پلا روان شه نزد پند پی جنما دا تاسو تا چه دا بزرگان چه غیوی تنظیم اهل سنت او اهل سنت والجماعت او سنی حضرات سنی حضرات خدا کا تبی سنی منی تاسو ترسا قسم پخده کبو امیئی چیز سنی والی راغلی ایگا دا دنیا دا براغا من دماما کی تئی کی دی کنی پان نہیں کی سنی تتا ہوئی دما اپلار دے ہوئی بس میں پہ دو خطیر اوپو پبیر تر جارو دی دو خطیر اوپو پبیر تر جارو دی نجارو دی تیر ساعت کو دیر تا بیار تیر ساعت کو مصر مانا دل حد ہے مڑی جا دی جن دی کھلی پجارا دے خلقنا اور خبور دے نفس دے قوم ندا توقع کل چھ دوی با اہل سنت پی جنی دوی با سنت کے جنی دوی با قرآن کے جنی دوی با حدیث کے جنی دوی با مذہب کے جنی دوی با اسلام کے جنی دوی با دین کے جنی دیکھو ندا زمان توقع قطن ذکر جب جن تھا یا دو جن تھی تقریر کے زتا ستا یا جز میں شم بیانور ہے بندہ کا اگر جز بیانور میں شورا کا قسمت پوئے گئی نہ تو بپا سے یہ روانے شم کم چی دس دکر جز اسلام داغے دا لفظ مادا داغے اصطلاحی اور لغوی ترجمہ دا قسمہ کا شورا کا قسمت پوئے گئی نہ تو بروانے شم دے دے پارا وقت پکار دے دے پارا سپارا غسل پکار دی پلاس کی دے دے پارا زان طالب کول پکار دا دے دنیا کٹا سوی چکپلو کی کیلی وی من ملیانو کوئی کنی نہیں من ملیانو کوئی کنی نہیں من تیرے لی نہیں دی من دے گا ماں کواد کی او سری تیرے چی تچدہ ہوئے چھے مردہ مریان کوئی کری نہیں
پاسو پر سبق ہے اے جی ماں بی اے سی کرے مال بی اے سی جی پکور کے کرے کہ چلتا ہوں کو سیتے لے اینرجی سکول کی میں سبق ہوئی گیا کالج تلارم گیا یونیورسٹی تلارم ہاں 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 دا سے کر دے دم را گئے مال کور تا حضر کسی بات بی اے سی نہ را گلے تو ہاں کو سیتے لے اے چاہو مال دا قرآن دا بی اے سی نہ کرتے ہو فضول کتاب کاری چھ دا بتا پسی خلے ترہ جائے تب اور پسی نہ دیتے قرآن ہو ما شکرا اور ما شوک عاشق تکلا میں آئی گی سے جو ادے پر مخد فراق خون تلاری جو ادے پر مخد فراق خون تلاری تپکم دلیل زناد منی داوراری سب ما شکے میں پارا تا دمرا نہیں جائلی ستا پا دی مخ کی اوخو لاری جو نکلی نو تا تا با معشوقہ بھی خلیتا ہے دا دکانی میں ہوں گو ہے چہ سار تکینہ میں با خام پانے سے تخو بیگالا روزہ ہو گا دا دفتر ہوں گو را چہ تا با جلال نشے سنور با جی چھوٹی نکی تخو پہلا تاریخ داندے تنخواہ ہے نو قرآن پسی یا میاش تم چاہ پسی گر دے دے یعنی چدا زمان دا محبوب چٹائے گا زی پچا پڑاون چی دی کسی نہیں کنی دی آیات کے چی مون پہ ملیان سا ہو دی باتے کے ذر کی واجہ ملا اغا دکان دے چی پدی دنیا کے گرزا دا ہر دکان گاہک شکا ماتو دا ہر دکان گاہک شکا کورخ پخے کا دلتا ہے پا پچائی کی کیدہ گاہک شکا لوبیا کا حقا گاہک شکا موچی سنہ اس کا تارے والا گاہک شکا کرنڈے والا کبھی سرک کینا گاہک شکا سرے والا سے جرازہ کے کاری دا کچھا یا لوتا والا جلتا کینا کبھی چونہ گرم گاک دشتا تو دی دنی بازاروں کو کیوں کر دے ایس دکان دا تی نشتا چی دا دے گاک نشتا تا پا ملکی واحد دکان دا ملا دے چی دا یو پیسے گاک نشتا واحد او پا دے بازار کے گردہ اس شیب مفت وانے نہیں کرخو والا تو دے گا چھت اس خود آگا پفاظ مونگر کوٹوالی کیا دیلا ہوا پیستا ہوا کنا دا اس خواہ دیلے مدیلے نشتا ٹیڑیاں نیرہ ٹیڑے خو ٹیڑیاں نیرہ سکے نشتا شکور کے دے سوشیان و سوشیان و تیلیویزن کور کے ساتھ دلے میں نہ کر دا سکے اپار شکوٹی سے سوشی سے دا سکے اے جی دن پہ خخا پروگرام ہو رہا ہو دن پہ خخا کہتا پہ خواہ رہے اور اب دیکھ ان کو کم جان پہ دی پہ خواہ تو سوشی سے دیکھا نا تب اپنے خفہ پر اگرام آئے کہ تب اپنے ربان دار سے گلسندہ بری پر کھائے ہوئے ہیں محرم مناول والاو تب اپنے اللہ پر اگر کے لئے نامی حسین نامی آغستہ والاو شرم ہوکے شرم ساتھ اپنے اپنے گریوانوں میں کی لگو گو رہی اگر اپس دے نامی حسین نام آلی اگر اپس دا ابو بکر نام آلی سودا فیس دکار بھی پیسے نہ ملا جی واحد دکان تو جماعت کی دا ملاد چاہے کہ سودا پا کس سودا سودا قرآن مفت حدیث مفت
فقام مفت، صرف مفت، نحو مفت، منطق مفت، فلسفة مفت، أصول مفت، أشد. طالب راغي جي مفتر تي تصرخي ذا طالبان جي درسلو كي تبق يا طالب راغي استاذ ما تد منطق سودا تكار دا اي بچه تا تبیارا شرازة دل تصودا دلائی يا راغي جي ذا قرآن تر جو مقوم رازة دل تصودا ملائی يا راغي جي ذا حدیث ويم لقدی جمعات كم ذا حدیث درس شایخ دداغی مولانا عبد الرؤوف سید جن حدیث میں مراد بچیا دل تبا سودا ملائی آرا سودا زندیر جغارے پر جماعت کے مست ملائی و زباد قسم پر خدائی کار تیر شو دون اس میں آشتے دبا خلق خطرے دا دا ہر جماعت مالی خلق ملا برامل جماعتا یو آیات دا قرآن راکا یا یو حدیث دا محمد رسول اللہ راکا مقتدی راہ ہے آزاد شو پین تب بوری سکس ٹین بانی کو جماعت تراشی کی جمع ہوشی کہ اے داری اور تختی میں دا چاہے میرے کہ مولانا سائدہ تابد ایک ملک کے تبارک اللذی ویلا لا اقسم بیوم القیامت ویلا عم یتسالون دیلو وضحا دیلو علم نشرح دیلو وطیب والزیتون دیلو علم تر کیف دیلو قل اعوذ برب الفلق من ناس دیلو استاذی داخل اتراؤ کا جدے حق کے اللہ سے نکلی جناب محمد رسول اللہ کا دا جائے دے بعد جماعتوں میں کہ مریاں نے شروع کری دی تو نے لوگ سپیکر ترجمے تھے اور جو چیزیں ہو سکی نظرے دے میں تجھے پہ شہر لیا زمین کے سدا کیا دریمی آواری کے اندر چاپوزا نہیں تو چاہوز نہیں سو پکل اگرے بھی غریب دردے دے بھی شو سال استاد چکے تم ناس کی باتا سے ہوندے غوڑا غوڑا چی دی کانے کی نہیں تا تو پوئی شو عرض لگا جد قوم من حیث القوم باہالی جد آگوئی کو محلہ کے باگوئی کو جماعت کے دخل کلام او کلام دا محمد رسول اللہ فرامی نورت ترازی نبی غور رازی نبی زوی رازی آد مرگ نرستو جی آب اللہ دے جی استاد راش اپلار میں مرد ختم ورپ سے ہوگا راش اور میں مرد ختم ورپ سے ہوگا زوی میں مرد ختم ورپ سے ہوگا نظر خدا تا دیو رضی لار شندر سرد چچی کا نظم جانی پا جماعت کے نپرے دے چلاشن ندری ستارے پلاک کے را کے درے درے ستارے لسکا سی درے درے ستارے زمان پلاک درے ستارے یہ سن تا سو پیمان ہوئے داری بیتا تاجبان چلا سکتا سو سو تبنی ستارے پورا لیا گلبل چل کرے زرے کین ہو دے جبی تبورے زیادہ پڑھتے ہیں دو دو ورقے ہل تاندے یہ جڑے طالب ہیں دو دو ورقے ہل تاندے سو دا عزت احسین دری سپارے راکری دو پر محل تہی ہی نہیں پڑھے جیہ ورا کری اور رکھوں میں پکیوے لے تکھے دیکھیں بیا آگا دا ختموں میں پڑھے خار کے اور خار سے جن کی خار دا غیر دا چیئرمین نو آغا چیئرمین ہی چیئے آغا کتنے رہ گئے کتنے رہ گئے اتنے تو پر ماں تو یہ کتنے رہ گئے میں کوئی نہیں رہ گئے
عالم غلی خدیر جناب نور جنجان نے بس سیب آپ کہتے ہیں اور روٹے مجھرانا مطالبان پہ اتاعت آنے ہوئے اتاعت مطالب خلی دورے کے انچار زیر بڑھ مالتا پہ ایمان ہو رہا ہے چھتا پہ اتاعت آنے در زیر بڑھ ایک سو سب کی زمانتوں کی اوپر چالان شیطانے میں ایک سو سب کی چھتین رسو انتائی دے پہ کچروں کی وکیل تلی اور کرے ایک سو سب کی زمانت نکی کہنے دے دو گوان بھی نہیں پیدا کی تک علاقے مالدار یادہ ممبر بھی نہیں راوستے ایک سو سب زمانت نکی گی دخلا پہ عدالت کی مجرم پیش کرتے پاتا نے اخلاق دے وہ سرنم دے چلگانو چٹوشا کہ قرآن میں پاسو چلا خرد جو رہے تو قرآن میں ستا کس پر کتاب پتار جب ستا نہیں دے چھنی لہور کے طالب لے دے اور جب اللہ رہے پڑے رہے داخلش تو تو کی دی مخول دے خار کتاب زمون مرگری آم دادا دے زیارت ورشی او ملا او ملا جو سلور ملوانے من قربان در آگ لے دی سلور ملوانے لیتا سی اور جمعات جو سلور ملوانے من قربان در آگ لے دی تو ختم کرے دی سما کا ملوانا ہے اگر بس کاملی پتے پڑا ہے سما کا ملوانا ہے بعد دے قوم دا قوم دا خورج کیلی دے قوم تا دا خورج کیلی ہو دے اگر سرین شکم دا خورج تا کور سنکی دارین کم سرے دخلے تو مخکستا وکیلی اللہ تا درخواست کی تاز پارا بہدایت تاکہ دو سنگا ستن مانز کی نام تا تیز نصرات المستقیم مولی دی بیا باغی والا بولی والی اتابور تا تیامین ویلی دانیم دا مطلب چھے اللہ دا وکیل مجھے در تا پیش کرے لے ماں فلا مختیار نامت تور کرے دا اے اللہ دے چھے سوئی زماتی آمین لے اللہ دوئی زمان وکیل چھے کم ماتا پیش کرے تا پھر نظر کی دن رست کرے چیزا ما کلام باغ دخلے نا تپا تانے تو سلے رلی اخلے نمستان نمستان کیس قبول کرے ندد وطالت ماستا کیس دد بخلا مستر وزکل وکیت جیزا کو مسلمانی کرے ٹھیک دا ذرا پانی منگا رہا ہے وہ مسلمان ماں کہو گے اے بڑا مگو نبی بابا جان کوئی نواز ہوں تو خبر استو گرے ماں کہو گے یا سرے ہر ساتھ میں سری چلوی پتو کا یہ ملغلہ ہے بیا بنتا خیار ہے ان کی جنا ملغلہ رہا خبیر اکستا مرائے گا اور تا تا دے خون عزیات عزیز بل چوک دے پراشدہ مرائے یہ خون کا پتا رکھے والے اب مرائے کے تار واچھو اور دخار پتا رکھے دیکھ لاکھوں کو ملغلرہ زوران خردیو عزیو ملغلرہ پتا رکھے وہ انچی شورے کہ در دور کمر میں بھی نہ
وستنا و شر میں بینم توق زمین ہم در گردن خر میں بینم این چی شوری که در دور سمر میں بینم ہم آقا تو وستنا و شر میں بینم توق زمین ہم در گردن خر میں بینم میں مجھے اسلام چاہتا بیانی اسلام اترك شاطر اسلام سلام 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 هذا كالدوسي بول كالدوسي بول اه ده غطانو سرم قرارا ستما كي خوا ده سربو سربو سرا ديچه ده مسألة تقوسم در مكي كنا مريزت ده مسألة مطالب تاو سخي عالي نمو بولو چه رخان تقوس کرده ده مسألة خصوص آه ده سمكو غریب سره د مسلې تپوسو کې شورو شاور ده او چې معتبر تپوسو کې د مسلې دې مسلې مطالب څه خیر ده خبر مې خبر مې وجي دا مسلې غنیم خبر وجي مې نه مې تاسو ته نه کوي نه زه به کتاب وګورم چې سبا راشي وایي بیګا مې هېر شو کتاب مې ونه کتو بیا به وګورم تاسو دا طالبان وایي چې سبا ملیان شو دا جذبه ځان کې پیدا کړه و ان من العلم ان تقول لا اعلم دا علم دی چې ته نه پوهېږې کتاب به وګورې شروع کېږه مه بل دا چې معتبر سړی دې حجرې ته وغواړي او ځای ته دې وغواړي او د مسلې تپوس در نه کوي وایي دې جومات ته به راشي وایي الله که زه بحث پوهېږم جومات ته به راشي ده قاضی ابو یوسف ایمان به پیدا کړی ده قاضی ابو یوسف بادشاہ ورته راغی ورته ورته یو مسله ده څه مسله جامات فی نهار رمضان جامات فی نهار رمضان ته د رمضان میاشت او د ورځې ما جماع وکړه قاضی ابو یوسف فتوا ورکړه وعليك بادشاہ دے او قاضی ابو یوسف دا غنہ اتر قاضی دے زمونگم قاضیان زمون قاضیانو دا جی معتبر کو مجلس تو ودا ودا دا پلاو دا ودا دا لیکو خطا ودا اولیاء ودا خاندانی ودا پلاک انا لله و زما خو خپل باندې ځمکه ځمکه مې خپل د خدای ته ګوري عقل پیدا کوي د علم لاج ساتئ د علم لاج دا علم به زموږ د لاسه شرمېږي او رسوا کېږي زموږ د لاسه د دې مسلمان لګیا دی نن د علم او د اسلام رسوائی ارتکب و پائس مسلمان کرتے قاضی ابو یوسف بادشاہ توی علیکا ان تصوم شہرین متتابعے علی اے بادشاہ دو میاشت با پر لپسی رو جینی تی اے خطر بل لا نور قاضيان نائبين وسرناسي وطيح يا شيخ فقد اخطأت في هذه المسألة تدي مسألة كي خطة تيرواتي ويتي والي ترتيب خدا سے ندے ترتيب دارے جي اول تحرير در اخبه دے روجہ دی پر قصد و حرم رہے بازادے مرے نہیں
روجي نسي روجي نسي قاضي ابو يوسف برطان خبر اتك دا داخل بادشاہ دے کما اس ورطا لے چتبا یہ امرہ آزاد ہے ظلم پہ اسلام کے دے جرم سزور ورغلے ہوئے بادشاہ دے زرگون امرہی میں بھی اور پڑا اور از دے یہ امرہ آزاد ہونے جمع دے کون نا بادشاہ لگے دے سے تطور کے کہ دے دو امید مات سی چاہندہ پہ اسلام کے دے دا سے غلطی ہوں دے قاضی ابو یوسف ہم دے بادشاہ قاضی ہوں اور دے بادشاہ تم کا خورو لیکن دے حقانیت کے دار ہے خدای دی من کے دار صاحب پیدا مدام ہو رہی چی چاری سوال پیدا شد امیر اور دے غریب دے شاہ اور دے گدا نو دے وقت کے ستاد ایمان امتحان دے قدم دے نام حسین نام ولی علی ولی دے نام حسین نم ذکا علی چال تا سوال دا ظالم و دا مظلوم سوال دا باطل و دا حق سوال دا اسلام دا نابوس قاتلو اگا کم رتبہ وا کہ یزید نور پولا امام حسین کا امام حسین ہے رتبہ خو بوالم لیکن دماغ نکت دین پا تندیبا یا بدنما داغ تا قیامت پورے پاکے حل تخدا شو سور یخوہ کالے وزو پتا کہ دے امام حسین کم اخلاق را لے خالد تب ہے تو جرا راضی کے اور تب ہے تو جان و حل راضی کے اور زب ہے چیزے پہ جنسو راضی کو دیتا سوچ دو یا بزرگ تو اکلی تیرے دے خلق تو کہا دے وہ ہائے ہوئی ہائے ہوئی اور سچا جائے تو میک ہے وہ ننا تو حرم دے کنا وہ مارم سے مطلب ہے کہ خاندان رسول شہیدان شیر پہ کربلا تھے وہ ہائے دیکھنی تھا اس خوبہ پہ ہو رہا تھی تو سب سے سوا کھا رہا تھا اسلام کی حماتمی عبری ہو رہی تھا نگی سور میں سوا کھا رہا تھا اس خود خبر تھا ہم دیر جو رات آرام و کم سے دار ہیں چودہ خدا بندگان امام حسین آتا خاندان فکربلا کی دان والے بی بی زینب رنگ دان والے نہیں مل کرے آگے کی تم تفریح کرو دیکھنے دی آپ تمہ کی دنیا کی ریکارڈ ہے آگے کی تم تفریح دی عزیز تمہ کی کے دنیا کی ریکارڈ ہے تو سورت سا کالا اشون یو اندو دے انو والو سکھ دے انو والو پیرنگے دے انو والو رستے انو والو برزان غریب اختائے اتا بندہ امام حسین خدا نہیں زبن دل کران جگر ایک نشتہ صرف دا جگر اتا چستا زوری بگش ولی ما کوتائی و خوا چستا دا مشر پشان کی کری تو دولت امامان ہے کسلی رشتے کیم زمانہ میں زترہ پورے من درجے دے قبول کے نگرم کہ ترسو میں پاہلے بے کہ رسول باگے درود نہیں ہے پسند اکینے ہوئے کہ سنی باتر دابت کری دابت زستا دولت امامان منن اور تو زماد لے منن تو دولت سرے سریر اس کا ڈبل کا اٹالیس کا ذاتر منم تکر دعوی اتضا ابو بکر عمر عثمان منم تو دماغ خبر اخلاق ہے
تاسو پوښښ هیڅ ځګرم پښتا ځګر هر کبل خبر بلا دنیا یری گی چه شیعہ و سنی جگہ کرتا ہوں اگر کہتا ہے سب جی جمعات کو تون سنیا الناس کے لابا آلان میں کام سنیا نہیں لا سچت کے کہ سنیا نہیں تو سنیا نہیں بہت کیا نہیں ایمان ہوئے تو سنیانو کی دس سرشتہ چاہت ہوئی چیزت امام حسین حسن علی اکبر شاہ قاسم باندے مہین نے نیشتے جی دس بکتا بکتا نخائی دے بات گئے دا دبی بی فاطمی زامن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وستی بھی دا حضرت علی زامن نو رسول اللہ زمن محبوب دا غن رسول زمن محبوب حضرت علی زمن محبوب دے دا غن زامن زمن محبوب دے بی بی فاطمہ زمن محبوب دا دا غن زامن زمن محبوب ٹھیک ہے مجنون تو مجردی عشق کے لئے ونے نو دا لیلا دا کسی سپور آنی ولی دا غخ پیتا پوری اللہ کا دا سکے ویچی دا سپور کلا کلا دا لیلا کسکے گر دے دا نو دا غی دا کسی خاور دا دختو پر انخطی بھی نختی سا پنچا خاور دا ما پلے پر دا مجادیش اللہ رسول علی فاطمی سر زمان حقیقی اشک امام حسن و حسین داغی مینا زمان جب ایمان بالکل جب ایمان اہل شیعہ آج تجھے پچا مینی زدر تا قرآن خورم چپا گے زم میں آکم شیر چستا ایمان دے واللہ غزمان ایمان دے او زین منم نستاو زمانز کی جگر ہے بسا خبرے تو وہ نہیں بات ہے جدا سنی چیدے گا ماں تا خراب ہوئے سنی تا تا خراب ہوئے خراب تے زفتا تمام مشران کو منزکی یا دو تو زمان مشران تا غاسبان ہوئے Really?